بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر سیبانو په ګلومیرولو نیپرایټس کې پنځم درس بل ډول دی ګلومیرولو نیپرایټس چې وو ډاکټر سیبانو هغه ممبرانو پرولیفریټیو ګلومیرولو نیپرایټس ده هغه ممبرانو سو مخ کې چې وو ډاکټر سیبانو ممبرانو ګلومیرولو نیپرایټس چې هلته د یو قسم غیر حجروي موادو څخه یو ممبران تشکیل شوی وو بل چې د ممبرانو پرولیفریټیو چې دلته بیا ډاکټر سیبانو دي ځینې حجراتو د پرولیفریشن په نتیجه کې بل ممبران جوړیږي سر مخلاص فرق یې شته که نهشته دلته یو د ځینې حجراتو د زیاتوالو له وجې یا د پرولیفریشن له وجې یو بل ممبران جوړیږي ډاکټر سیبانو په دې خاطر دې ته څه وایي ممبرانو پرولیفریټیو ګلومیرولو نیپرایټس دا هم سنه نمز لري ډاکټر سیبانو لکه بعضې خلک ورته په شارټکټ ډول سره څه وایي ام پي جي ان ام پي جي ان یا دا معنا چې ممبرانو پرولیفریټیو ګلومیرولو نیپرایټس بعضې خلک ورته څه وایي میزینجو کپیلری ګلومیرولو نیپرایټس ځکه چې په دې کې همدغه میزینجل حجرات سره کم کوي ډاکټر سیبانو پرولیفریشن کوي زیاتوالی کوي زیاتیږي او بالاخره دغه کپیلریانې د باندې لخوا ټول کور کړي هېڅ سوری او خلا نه وي چې دی فلټریشن پکې وکړي پایله به یې څه وي ډاکټر سیبانو یو کلینیکل سنډروم به وي ډاکټر سیبانو نیپروټیک نیپروټیک یا نیپرایټیک سنډروم اکثره وخت رامنځته کوي صحیح سو یا رینل فیلر ښه دا د نیپروټیک سنډروم اکثره غټ اکثره وخت دغه ناروغان چیرې مسه کوي ډاکټر سیبانو نیپروټیک سنډروم ډیر کم اندازه کې داسې نور سنډرومونه رامنځته کوي اکثره دا هم نیپروټیک سنډروم رامنځته کوي اوس موږ تاسو پوهیږو چې ډاکټر سیبانو نیپروټیک سنډروم څه معنا نیپرایټیک سنډروم څه معنا نه ما تاسو په یو ځای کې وینو چې زه به هر لحظه تاسو نه وایم چې اکیوټ رینل فیلر کرونیک رینل فیلر نیپرایټیک نیپروټیک صرف یو چې ورباندې کوو یو ریفرنس پور باندې کوو داسې د مچ کیسه به نه چې بیرته به بیا زه موږ یو نیپروټیک سنډروم سم زده کړی د بیا نو هغه کیسې شروع وي صحیح صرف همدغه نیپروټیک سنډروم د موږ تاسې لپاره کافي ده پکه یس یعنې مچ کیسه درس په پای کې بیا ته ورته وکړه صحیح په یاد دې ده که ستا مې مه یېره بس دې ته وکړه صحیح هغه خو مې هغه دغه باندې کړې وه عبدالولي و دا ویډیو مونږ ګوري کنه ګوري عبدالولي و فضل سلفسی نو چې دې زړه ډیر شوکیان او اخر چې زړه شروع سي در شروع سي بیچاره ګان سفر صورت لکه لنا موږ څخه چې معلومه ده ډاکټر صاحبانو پدې کې عموما استالوجیک تغیرات راځي چې دغه استالوجیک تغیرات یو ډول پر دوه ډول وي اول داسې وي چې سلولر برخه زیاتی یا نه معنی میزین جم حجرات سره کم کوي پرولیفریشن کوي ډاکټر صاحبانو بل غټ تغیر چې دا غټ شي ډاکټر صاحبانو لوبیشن دی ټف زیاتیږي یعنی دا معنی چې په دغو وختونو کې ډاکټر صاحبانو زه به تاسو ته یو نیپرون رسم کوم که چیرته خفه کیږئ نه خصوصا د ګلومیرولس برخه دغه فرض کړئ یو ګلومیروله دغه ده بومن کپسول دی دغه تاسې فرض کړئ چې یو ټف د څه شي پکې پروت دی ډاکټر صاحبانو د کپیلریانو نه دا د کپیلریانو یو ټف پکې پروت دی دغه اپرنټ آرټریول دی دلته ډاکټر صاحبانو دغه لوبیشن چې دی دا دغه چې په لوبیونو کې تقسیم شوی دی لکه د ما لاس چې دا تقریبا 15 لوبونه لري اکثره وخت یا لوبیلونه لري په یو نیپرون کې د ګلومیرولس برخه یې دغه د ګلومیرولس برخه د هر لوب چې تقسیم شوی دی ټول ته چی یو ټف لکه تاسو د هیمارای ټف لیدلی یو ټف دوه ټف درې ټف لري دا هم دغسې د رګونو چی یو ټف وي یو غنچه آفرین زفیره تر زفیره خو داریم غنچه ښه ده فلکسیس زفیره ورته وایي اوکې زه له دغو شیانو د بلې له ژبې چې راځي تر دا ټولې په انګلیسي خوشحاله یم خو نور نه په عربي هم نه یم خوشحاله ښه په هر صورت نو دغه که غنچه نه دی بنچه غنچه او دغه شی که ورته وایي په هر صورت دغه یو ټف دی ګلومیرولس ډاکټر صاحبانو په یو دې په دې ټفونو کې هم تغیرات راغلی وي او غټه خبره دا ده چې د دوی د ټفونو او د دغه څخه د باندې ګوري ډاکټر صاحبانو دا میزینجل حجرات خپل له دغه څخه د باندې ځکه د نن خواته موږ پیژو پوډوسایټس دي له دغه څخه د باندې د ټفونو په منځ کې چې شته ډاکټر صاحبانو تر د غوړګونو او شاوخوا چې یو قسم میزینجل حجرات راګرځېدلې دي داسې رشر رشر دلته مثلا نور داسې تر اگر ستل دای مسله سر باندې د سی بیا غټ وژد وژد سایتوپلازمیک پروسس لري چې تر دغه را ګرځولې وي
نو لکه هغه غنه یا هم تناو کش چې تیر پښې تر تاو کړی وي دغسې وي دې ته مزنجل حجرات وایي. په دغو کې ډاکتر صاحبانو په دا ممبرانو پرولپریټیو ګلومیرولونیفرایټس کې د مزنجل حجرات چې کړی وي زیاتواله کړی وي. مزنجل حجرات نارمل ډیر زیات نه وي، دا چې کله ډیر سي نو دا ټف د ګلومیرول سره کم سوی وي ډاکتر صاحب ټولې شاوخوا پوښلی وي، نو بالاخره ځای نه وي چې فلټریشن وسي په دې ساحه کې، د دې په مابین کې هیڅ خلا پاته نه وي، ټینګ ټینګ یې سره توسوي. او بل په خپله په دا ټف د ګلومیرولس کې هم تغیرات راغلي. بل سلایډ راځي د خیر زه به تاسو ته ووایم چې څه رقم تغیرات پکې راغلي وي. صحیح سو ایتوپیتوجنیس ته راځو ډاکتر صاحبانو. په دغه کې م ډاکتر صاحبانو لکه هغه رپیډ پروګرسیو ګلومیرول نیفرایټس موږ تاسو په درېو کې تقسیم کړی وو، په یاد مو دي هغه کسان چې دلیره سره وو، دغه هم په درېو کې تقسیم سوی دی ډاکتر صاحبانو، ممبرانس پرولیفریټیو ګلومیرول نیفرایټس. البته په دې کې شک نشته چې د دغه هم اساسي سبب معلوم نه ده، کېدای شي چې ځینې وخت تر سټریپټوکوکل انتاناتو وروسته ډاکتر صاحبانو دغه سی پیښه رامنځته شي، لکه پوست سټریپټوکوکل ګلومیرول نیفرایټس پایله چیشته واوړي ډاکتر صاحبانو، بالاخره هغه واوړي وه ممبرانو پرولیفریټیو ګلومیرول نیفرایټس ده. صحیح سو نو د مایکروسکوپ له نظره چې کله موږ تاسو ورته وګورو ډاکتر صاحبانو، خصوصا د الټرا سټرکچر یعنی هغه چې آتا په الکترون مایکروسکوپ کې معلومیږي، موږ دغه ممبرانو پرولیفریټیو ګلومیرول نیفرایټس په درې ډوله تقسیموو، ټایپ 1، 2، and 3. ټایپ 1 ډول چې دته کلاسیک فارم وایي ډاکتر صاحبانو، دغه کې په صورت عموم کې موږ تاسو چې لیدلی سو امیون کمپلیکس تقریبا 80% ممبرانو ګلومیرول نیفرایټس د امیون کمپلیکس په نتیجه کې رامنځته شوی، یعنې دا معنی چې د عموماً د مزنجل حجراتو او د بیسمنت ممبران د ګلومیرولس یا د ګلومیرولر کپلری تر منځ امیون کمپلیکسونه لیدل سوي دي. او دغه امیون کمپلیکس په کوم مایکروسکوپ سره موږ تاسو لیدلی سوي؟ مایکروسکوپ په کوم پرسچر سره ډاکټر صاحبانو؟ امیونوفلورسنس. تاسو په هتا هیستولوژي کې مدیا مایکروسکوپونه ډولونه مو ویلي دي. امیونوفلورسنس درته معلوم دی کنه، الکترون څه معنی، لایټ مایکروسکوپ څه معنی، امیونوفلورسنس څه معنی، او دغه سې نورم ډولونه ډیر دي. نو دا په امیونو فلورسنس سره عموما چیرته چې امیونولوژیک ریاکشنونه دي هغه په امیونو فلورسنس مایکروسکوپ سره سره کومه یو قسم شوبيني معلومیږي. صحیح سو په هر صورت نو تقریبا 80% د ډاکټر صاحبانو ممبرانو ګلومیرول نیفرایټس کې دغه امیون کمپلیکس لیدل سوی دي. او غوته چې وایي په کوم کلاس کې شاملې دي ډاکټر صاحبانو چې امیون کمپلیکس پکې ولل سي؟ ټایپ 1 کې. ټایپ 2 کې بیا ډاکټر صاحبانو موږ تاسو عموما د غلي دلای سو مافیاتي غبرګونونه، خو هغه د امیون کمپلیکس په ډول سره نه بلکې موږ شیل دلای سو ډاکټر صاحبانو الټرنیټ پیتوی دی کمپلیمنت چې هغه ممبرن اټک مالیکول یا ماک ماته است ویلو هغه پکې دل کی. خدای یوازې کېدای شي چې په ډیر شپه کسانو کې دې ته ټایپ 2 وایي، یعنی که امیون کمپلیکس پکې ولیدل سو ټایپ 1، که چیرته الټرنیټ پیتوی دی کمپلیمنت پکې ولیدل سو په امیون فلورسنس مایکروسکوپ کې دې ته شی وایي ټایپ 2. او بل خبره دا دی ډاکټر صاحبانو چې دریم ډول، البته دریم ډول هم لیدل سوی د ممبرانو پرولیفریټیو ګلومیرول نیفرایټس ډاکټر صاحبانو، دا بیا سبب معلوم دی دغه دریم ډول یې، او تغیرات به سره کم تغیرات وي ډاکټر صاحبانو لکه د ټایپ 1 نس واسپو. یعنی مطلب یو څوک سوال کوي چې دغه ولې نو په ټایپ 1 کې شامل نه ده، ځکه چې د دې سبب معلوم ده د ټایپ 1 چې وو هغه چې وو ډاکټر صاحبانو انناون ایتیالوجي وو، امیون کمپلیکس خو سبب به معلوم نه وو. ټایپ 3 بیا سبب مثلا اسیلی، تر اسیلی ورسته ګلومیرول نیفرایټس ممبرانو ګلومیرول نیفرایټس ولید، خو په ممبرانو ګلومیرول نیفرایټس کې امیون کمپلیکس تر سبب کړی وو. نو ته به له شک ویلای چې کچرته آلته میزنجل حجراتو پرولیفریشن کړی وو او آلته ټف کې تغیرات راغلي وو د ګلومیرولس په ټفونو کې، ته به له شک ویلای چې دغه والا هغه سبب مې ګورده مخکې لمخکې ایسیلی معلومه ده او دغه تغیرات پکې رامنځته شوي دي. ته ویلی سي چې دا ټایپ 3 ممبرانو پرولیفریټیو ګلومیرول نیفرایټس سبب یې معلوم دی، او د ټایپ 1 چې دی غو بیا سبب معلوم نه وي. صحیح سو شپار صورت تاسو راسي په دغه بل پکچر کې وګورو ټول په شریکه سره، دغه لکه دغه یو ریل پکچر دی او دغه چې دی ډاکټر صاحبانو یو ډیاګرام ده، دا ډیاګرام مشته ځکه خوند راکوي چې ورې یو سو وازي دلته نو تپسي ګرځه یو څوک شته تجربه ونه لري نصیب کې پیدا کولای نه. دغه یو بومن کپسول ده ډاکټر صاحبانو، او دغه دی کپلریانو یو ټف ده. ما تاسو ته مخکې ویلو ډاکټر دا هر یو کوچنی کوچنی لوب ده، په دغه لوب کې ډاکټر صاحبانو تاسو ته معلومیږي چې هایپر سلولاریټي ده، ا دې حجراتو داخلي
حجرات تاسو باندې مش دي کپلری کې ډیر سوي دي کنه ډیر سوي زیات سوي دي حتی ځینې دغه مرغلي دي ورته ماپیتی حجرات لیکوسایټونه لکه مونومورفس چورته وای نه یا نیوټروفیلز په شش دي پولیمورفس سو مونومورفس پولیمورفس یا هم نیوټروفیل هم دلته راغلي تر سوبې کړی دی او بل اخره د سلولاریټی د ګلومیرولس د ټف زیات سوي ده بل خبره دا دی ډاکټر صاحبانو چې دغه پرده یا شاوخه بیسمنت ممبران دلته تکنس پیدا کړی ده خود دلته داس تکنس نسته چې یو قسم غیر حجروي مواد لکه مشتاس ممبران ګلومیرولونیفریټس کې ولدل تر سوب کړی وډینز باډي بلکې دلته شاوخه میزنجل حجراتو پرولیپریشن کړی ده د باندې لخوا پندواله پیدا کړی دي پر دې صحیح ده نو په دې اساس باندې د مشتاس ممبرانو پرولیپریټیو ګلومیرولونیفریټس وای دغه بل سټرکچر ته راسي ډاکټر صاحبانو چې الکترون مایکروسکوپ تقراتی دلته درته معلومیږي د دې په مابین کې ګوري دغه کپلری مابین درته معلومیږي اندوتیلیل حجراتو یا هایپرپلازیا کړي ده که یا ټف کې تغیر راغلی دی ګوري او د دې هایپرپلازیا د دې سبب کیږي چې دلته ځینې لیکوسایټونه د وخت په تېرېدلو سره راسي هغه دې مابین کې او د دې د باندې ډاکټر صاحبانو دغه میزنجل حجرات دومره ډیر نه وي درته معلومیږي میزنجل حجرات هم څه کړي ده هایپرپلازیا تعداد یې زیات شوی دی پایله به چې وي چې له یوې خوا د ګلومیرولس د کپلریانو په مابین کې حجرات زیات شي له بلې خوا په میزنجل حجراتو کې نو دا ټول ګلومیرولس به وپړسي کې کیا ټول ګلومیرولس کې پړسوب رامنځته شوی پایله دا وي د کلینیکل فیچرز ته راځو ډاکټر صاحبانو د کلینیکل نظر دا هم اکثره چې دي دا کسان ډاکټر صاحبانو ځوانه طبقه ده یعنی هغه کسان چې عمرونه یې د 15-16 کلونو په ترڅ کې وي په دغه ناروغي باندې ډیر وخت کیږي ډاکټر صاحبانو او د دې کلینیکي لوه هم اکثره وخت د نیپروټیک سندروم په ډول سره وي ډاکټر صاحبانو تقریبا 50% دی دیش پیسه دی کېدای شي چې د اسیمپټومټیک پروتین یوریا په ډول سره ویشل پیسه دی کېدای شي چې دی نیپروټیک سندروم اراز ولري چې کله مرتاز کلینیک ته راځي صحیح سو دا پروتین یوریا لري خو پروتین یوریا سره کمی نن سلیکټیو وي لکه په ممبرانوس ډول کې چې مرتاز ویل التم نن سلیکټیو نه هیماچوریا لري او هایپرټنشن لري خو لکن زیات نه کله چې لږ اندازه هایپرټنشن ولري او لږ اندازه هیماچوریا ولري هایپوکلام دغه چې دی کمپلیمنټیمیا پکې ولیدل سی باید ځکه چې ما تاسو ته مخکې ویلو ډاکټر صاحب په ټایپ 2 کې چې لیدل کېدل الټرنیټ پټ وی ټایپ 1 کې امین کمپلیکس لیدل کېدل نو هلته کمپلیمنټ پکې زیات مصرف شوی وی په دې اساس په وینه کې ډاکټر صاحبانو د کمپلیمنټ سویا باید ښته ولاړ شي همداسته کیا هاو دم خطرناک ده اکثره وخت بیرته عادي حالت نه راګرځي خو دا خبر په یاد لري د ممبرانوس په ډول سره خطرناک نه ده دم اکثره وخت ډاکټر صاحبانو رینل پیلر ته ځي ډاکټر صاحبانو کرونیک رینل پیلر ته لار واروي صحیح سو نو په هر صورت خو سره لدی چې ډاکټر صاحبانو په دې کسانو کې پروتین یوریا هیماچوریا او هایپرټنشن لیدل کیږي خو بیا هم پښتورګي سټیبل لوي تر ډیره وخت پورې یعنی ازوټیمیا پکې نه لیدل کیږي تر ډیره وخت په دغه کې صحیح سو ازوټیمیا تر ډیره وخت ورسته ورسته قرار ورکوي قرار ازوټیمیا ورکوي دا کسان د دې اراز چې دی بخښشتې پراګنوز یا آینده د دغه ناروغانو ډاکټر صاحبانو انزار یا پراګنوز چندان بد نه دی خو ځینې وخت کېدای چې ډاکټر صاحبانو ډیر خطرناک انزار ولري په خاص توګه سره دی ټایپ 2 ممبرانو ګلومیرولونیفریټس